د من کور د سترګو تور د زړه ټاکور دې نشتا. رحمت الله وبرکاته. زه حمید افغان القریشی ارفانس فاونډیشن لخوا ډاکټر سي محترم نن یو داسې کورنۍ ته راغلی و چې په یو کور کې دوه کونډې لري، بې شمېره تقریبا اته ماشومان یتیمانان لري، نور هم ډېر مشکلات دي. خو د مشکلاتو د اورېدو دپاره به داخل کور ته ځو او د خویندو نه خپله پوښتنه کوو چې دوی خپله څه مشکلات لري. نو تاسو راسره ملتیا وکړي تر څو موږ د هغې کور اوس تاسو ته ورسوو. یتیم پلار دې شهید شوی او کمور دې نشتا. یتیم پلار دې شهید شوی او برکاتو. ډاکټر صاحب محترم داخل کور ته رالو او دا حالت د کور تاسو ګوري چې زیاد اوسېدو نه دی، خو فی الحال دغه غریبانه ژوند دی تیری. د تاسو ټول ټیم نه مې هیله دا ده چې دغه خورګانو هغه مشکلات تر سره لبیک ووایي تر څو دوی کوم مشکلات لري تاسو ته په خپله راشي. کونډه یم ورور دی، ورونو سره یم دغلته دا ګټې وټې والا هم څوک نشته دی. یو لږ ګټ غوندې دی، لږ داسې لس کلن بهي هغه هم داسې لاس ګاډی چلی، هغه هم داسې لاس داسې مایع به غوندې دی، په سختۍ باندې وځي. یو بېګاله یو په درک چېرته نه یې داسې په هر وخت داسې په اولګه او پتن ده داسې یو بل راکوي دغسې وخت تېرو په دغلته دی. ورونو سره یم ورونه هم دغسې غریبانان دي، بس د دې هم څه چاره نشته دی چې موږ سره یاسو کومک وکړي چې یو کې او دا زوی مې چې دی لس کلن بهي هغه مورکوټې دی، واړه واړه بچې مې دي. هغه هم دغسې یو لاس باندې یو ناڅاپه چیا شوي دي، هغه هم داسې شل دی، داسې لاس یې کار نه کوي. ټول لاس یې په اوچېدو کې دی. خلک وایي پاکستان ته یې بوځي، موږ د دې ځای وسه نه لرو، پاکستان دی به په چیشي بوځو. داسې سخت او تنګه باندې تېرو دا شپې ورځې دغلته نور. مورې که تاسو دا راته چې اوس پلان ستاسو داسې څه شي ضرورت دی چې هغه موږ ته ووایه، موږ ستاسو لپاره هغلته برابر کړو، ستاسو هغه روزمره زندګي په برابره شي. که داسې یو څه وي چې ستاسو ذهن کې وي چې زموږ سخت مشکلات همدا دي، نو تاسو خپل مشکل باره کې تاسو اوس خبره وکړئ چې انشاءالله موږ ستاسو هغې دپاره اوس نقص برابر وکړو انشاءالله. داسې مشکلات لرو نو ستاسو چې څه وسه کېږي موږ سره څه روم یې هغه څه راسره کوئ هغه وکوي. هر شي مشکل د وړو د سرکارۍ دور د پیسې دوا هېڅ شي درک شی نه لرو. ډاکټر صاحب محترم تاسو د خور او د مور خبرې واورېدې چې هغه وایي چې زموږ دلته دې حالت ته مشکلات رسېدلي چې موږ د خپل د مرستیا روپۍ نه لرو، کور کې د وړو دپاره د درک راسره نشته چې وړه راوړو. یو زوی مې دی لس کلن چې هغه په لاس مایوبه دی، چې ډاکټرانو راته ویلي چې پاکستان ته ځي او پاکستان کې به علاج وکړي، موږ دلته د علاج پیسې نه لرو، پاکستان ته په څه شي لاړ شو. نو ستاسو ټول ټیم نه هیله دا ده ډاکټر صاحب محترم چې دغه خویندو دپاره چې یوه دا خور ده یوه دا ده، دې دپاره یو داسې لاره برابره کړي تر څو دوی روزمره زندګي دوی پرې روانه کړي. تاسو ټول ټیم نه هیله دا چې یو مهانه کومک یا مهانه یو څه اندازه دیو دپاره خوراکي توکي برابر کړي چې مثلا میاش کې دیو د موږ ورکو. نو هیله دا چې تاسو په دغه صدقې جاریه کې ځان لپاره برخه واخلئ. زه حمید افغان القریشی ارفانس فاونډیشن لخوا ننګرهار افغانستان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.